نیوټریشن ما په خیال ډېر کم خلک به په دې باندې پوهېږي چې د وطنیار بیا دا لفظ نیوټریشن څه راوړي دا چیز دي ګران اورېدونکو دا ډېر اسانه دی یعنی مطلب دا د مور او د بچي ته کم خوراکونه ضرورت دي که نه کم خوراکونه هغه ته ګران اورېدونکو نیوټریشن وایي آیا موږ هغه خوراکونه مور او بچي ته په بلوچستان کې میلاویږي او که نه میلاویږي هغه بهترینه ماحول چې کوم دی هغه مور او بچي ته میلاویږي او که نه میلاویږي او بالکل ګران اورېدونکو په کتو کې خو دغه راغلی دي چې د غذایي قلت یعنی د خوراک د نه میلاوېدو له وجې میندې د مختلفو بیماریانو ښکار سي او ماشومان د مختلفو بیماریانو ښکار سي او ماشومان چونکې ګل ماشومان وي که نه نو تر 5 کلو پورې چې دوی د غذایي قلت ښکار سي نو لازمي خبره دوی به د مرګ وقفلې ته ځي نو حمید الله خان کاکړ صاحب تر ټولو له مخه ویلکم د زړه له کومې تو دار کلی درته وایم د نن په دې شو کې جی وطنیار خلیل صاحب ډیره مننه کور ودان جی چې تا نن موږ د سټوډیو ته راوغوښتل جی او تاسو سره به انشاءالله په نیوټریشن باندې خبرې کوو جی د نیوټریشن چې دی دا خو اصل کې کار د ډاکټرانو دی لیکن موږ ته ټول په دې معاشره کې کار کوو ټول انسانان د خلکو دپاره ډېر موږ تاسو په دې شان باندې پوهېږو چې موږ خلکو ته نیوټریشن باندې څنګه اویرنس ورکړو د هغو د نیوټریشن لپاره څنګه کار وکړو نو په دې سلسله کې لکه څنګه چې تا وویل زموږ په ټول پاکستان کې هلې ځلې چې دغه روانې دي زموږ په د ټول پاکستان کې په دې سلسله کې یو نیټورک دی چې دغه نیوټریشن په حواله باندې دی هغه تنظیمان چې د کشنیانو د غذایي قلت په حواله باندې کار کوي نو زموږ دغه تنظیمان دا نیټورک دی چې هغه ته سن سی اس ای وایي نو زه دغه په پاکستان کې کوچیر یم د بلوچستان د ایگزیکټیو کمیټې ممبر یم نو زموږ د هلې ځلې روانې دي په ګورنمنټ سره موږ په دې حواله باندې هر کله چې د خبرې روانې د کیسې دپاره چې مطلب باید پلاني پروګرام اوسي پلاني ایریا کې اوسي په دې باندې هم خبرې روانې موږ خپل هم کوشش کوو چې زیات خلکو ته په دې حواله باندې اویرنس ورله ورکړو پوهنه ورله ورکړو هغه په دې پوه کړو چې هغه د خپلو ماشومانو یا د زنانو څنګه خیال وساتي دا هم زموږ کوشش رواني نور په هسپتالونو کې هم مختلف پروګرامونه چې دی هغه روان دي د ورلد فوډ په هم خپل یو پروګرام روان دي مختلف یو ان ایجنسي چې دي هم په دې خپل پروګرامونه چې کوي نو موږ دا ټول سره یو کې کوشش مو دا دی چې په پاکستان کې چې کوم کوچنیان د غذایي قلت شکار دي د هغو دپاره یا د کوچني قد چې کوم کوچنیان دي د هغو په حواله باندې ولې د غذایي قلت چې راسي بیا د کوچني قد هم کمیږي قد نه غټېږي بالکل نو په دا سلسله کې زموږ هلې ځلې روانې دي د یو ان ایجنسیز ګورنمنټ او زموږ مختلف ارګنایزیشن چې دی نان پروفیټ ارګنایزیشن موږ په ګډه کوشش کوو چې موږ په دې باندې قابو وساتو لیکن دا په پاکستان کې یو ډېر اهم او ډېره زیاته مسله ده څو پورې چې کوچنیانو د غذایي قلت نه پوره سوي دغه د منډو نه پوره سوي نو هغه د مختلفو بیماریانو ښکار هم وي هغه به بیا د هغو چې کوم مستقبل دی د یو کمزوري کوچنی یا د یو صحت چا نه به هغه مستقبل څه هغه به سبق څه وایي دغه به ذهن څه کار کوي هغه به د قوم دپاره چیز جوړېږي نه نو په دې سلسله کې مطلب یو خدا دی چې خلکو ته د اویرنس ضرورت دی د پوهنې ضرورت دی او بل د ګورنمنټ په سطح باندې د دې خلکو د دې ماشومانو د مرستې ضرورت دی په دا سلسله کې زموږ هلې ځلې چې دغه روانې دي نو ستا هم زه کور ودانه یم چې تا موږ راغوښتل میډیا ته هم په کار دا دی چې په دې سلسله کې لکه څنګه چې تا نن دا پروګرام چې بالکل د خلکو د پوهنې لپاره که نه چې زموږ خلکو ته دا پیغام ورسېږي زموږ خلکو ته دا مجلس ورسېږي خلک په دې پوه سي چې هغه د خپلو زنانو د خپلو ماشومانو د غذا څنګه خیال وساتي او هغه دپاره مطلب پوهنه په کار ده د دې لپاره پوره یو دغه چې دی جوړ کورسونه په سکولانو کې هغه هم یو ترتیب لري د هیلث په حواله باندې چې کوم لیډي هیلث ورکرز دي یا نور زموږ د هیلث سره ریلیټډ خلک دي د هغه هم په دې باندې خپل یو کورس یو ترتیب لري نو کمیونټي ته موږ غواړو چې زیات سے زیات معلومات ورسېږي زیات اویرنس وشي او زیات خلک په دې پوه شي چې هغه د خپلو ماشومانو څنګه خیال وساتي د خپلو زنانو څنګه خیال وساتي نو که د هغوی یو بهتره سیاست سي یو ښه سیاست سي نو هغه د خپل قوم دپاره د خپل وطن دپاره د علاقې دپاره نو هغه یو کارآمد انسان جوړېدی سي یو ښه انسان جوړېدی سي زبردست ډېرې ښې خبرې تا وکړې او بالکل یقینا نو حمید الله خان کاکړ صاحب
بلوچستان مختلفو سیکټرو کې همیشه پسمانده او شاته او وروسته اوسېدلی دی. بالکل غذایي قلت تقریبا پاکستان په نورو صوبو کې هم شته، خو لیکن تر ټولو زیات چې کوم دی هغه په بلوچستان کې دی. او بلوچستان کې د زنانو مرګونه یعنی چې کله بچی پیدا کیږي دا هم تر ټول پاکستان زیات دی که نه. او دارنګه ماشومان چې هغه د 1 کال عمر ته رسیږي یا د 5 کالو، نو هغه د کمزوري له وجې د مختلفو بیماریو له وجې د مرګ خولې ته ورسیږي، نو دا ریشوم زیاته ده. دا بلوچستان کې ولې څه وجه ده؟ خلک خبر نه دي او کاغه د مور او د بچي د صحت په خواته توجه نه ورکوي. دا کلیش خلک پوي کې وطنیار خلیلجي صاحب بلوچستان کې وګورئ، یو خو ما په ټول پاکستان کې دا کچه ډېره زیاته ده، او بل که ته به بلوچستان کې وګورئ نو بلوچستان کې دا تعداد چې دی دا در نورو صوبو چې دی ډېر زیات دی. دغه بنیادي وجه دا ده چې په بلوچستان کې غربت زیات دی. زموږ د غربت چې کوم سروي وسوي دي مختلف په هغه کې ټول زیات چې دی هغه بلوچستان چې دی هغه د دې څخه متاثره دی، غربت پکې زیات دی. بل بلوچستان کې چې دی د بلوچستان مختلف سیمې چې دی خلک چې دي هغه د یو د بل سره ډېر زیات لري دي، فاصلې دي، مطلب ډېر دي چې د نسته فاصلې چې دغه ډېرې زیاتې دي. یو وجه دا ده. بل وجه دا ده چې په بلوچستان کې خلک ناخواندګي چې ده بیلمي چې دغه ډېره زیاته ده، یو وجه دا ده. بل د صحت سهولیات چې دي په بلوچستان کې که وګورئ نسبتا د نور ملک هغه سهولیات چې دي هغه نسته. نو دا مختلف وجوهات چې دي هغه د دې وطنیار خلیلجي صاحب اوس په دې سلسله کې په کار دا دی چې مطلب موږ تاسې د میډیا له لارې زموږ تاسې کوم سیول سوسایټي تنظیمان دي موږ دا کوشش وکړو چې خلکو ته د آګاهي مو ورکړو او دا مرسته چې د یا د صحت په اړه چې خلکو ته کوم معلومات دي د دې دپاره خپل حال یو ځل وکړو. په دې باندې دا کوشش دی دا روان دی وطنیار صاحب. نو بالکل ما ته در وشم چې دا وجهات دی بلکل یو خواته ته توجه کومه ده دغه کړه، یعنی یو خبره تا وکړه، زه خبره زما ذهن ته هم ډېره ولوېده. تالی سي ګوا که د ماشوم په صحت باندې د په خوراک باندې یعنی د وجود ته چې کوم خوراک پکار دی ضرورت یې دی که نه، په هغه باندې که چیرې توجه نه کړي ور مور او پلار، نو دا ماشوم چې کوم دی هغه ذهني طور باندې ګوا پست وي که نه، پاته وي که نه، قابلیت نه وي په دې کې. او دویم دا تا د قد خبره وکړه چې قدم دغو ماشومانو کم وي. نو بلوچستان کې ډېرې داسې علاقې سته چې د کم قد ځوانان دي پکې، قد یې بیخي ډېر زیات کم وي. دې باندې څه وایي چې ما درته وویل چې دې باندې موږ تېر 2 کاله مخکې په دې باندې یو ریسرچ هم کړی و، خاص کر په کوټه ډسټرکټ کې او په پښتون ډسټرکټ په دې موږ یو ریسرچ روان و. هغه موږ داسې و چې یو هغه ایریا وه چې په کوم ایریا کې موږ کشنیانو ته سپلیمنټس ورلور کول د کشنیانو د خوراک دپاره، دغه د مور د خوراک دپاره. او بل دا دویمه اړخ دا و چې په هغه ایریا و چې په هغه کې موږ دا خوراک نه ورکوو. نو موږ چې هغه کله هغه فرق وکړو ډېر زیات انتهایي ډېر زیات فرق را روان و، که د وزن په حواله باندې هغه ډېر زیات فرق را روان و، که هغه د کشنیانو د قد په حواله سره دا فرق هم را روان و. نو دغه فرق چې دی دا واقعي چې مطلب کم کشنیان نیوټریشن نه برابر، دغه خوراک نه برابر، د مور شیدې نه هغه ته نه برابر، د مور ښه صحت نه، نو په دغه په قد کې هم فرق راځي او دغه په وزن کې هم فرق راځي چې کم د کشنی وزن پکار دی. مطلب دا حمید الله خان کاکړ صاحب چې موږ اکثره ماشومانو ته د ډبي فارمولا ورکو، هغه ته شیدې هم نسي ویل کېدی، او دا خو په هر ډبي باندې لیکلي هم دي دا شیدې نه دي، دا فارمولا ده که نه. نو دا مختلف نمونې دي، نمونې زه دلته نه اخلم. نو دا موږ ورکوو حالانکه هغه اصل خوراک چې کوم دی هغه نه دی. نو د ماشوم دپاره دا د مور شیدې چې کومې دي دا څومره ضروري دي او تر څه وخته پورې ورکول پکار؟ ما د ټول وطنیار خلیلجي صاحب د ټول څخه مخکې د مور خوراک چې دی هغه بهتره کوم چې دی هغه مور ته چې ښه خوراک میلاو سي نو هغه خپل ماشوم ته شیدې ښه شیدې ورله ورکړي.
او بل دا دی چې مطلب د دین په حواله سره اسلام په حواله سره هم اسلام ورته شو ته خپل بچی ته د 2 کاله پورې شیدې ورکوي. بالکل آیات کریمه ده بالکل. نو په کار دا دی یو خو مور 2 کاله شیدې ورلور کې د مور په شیدو کې چې کم وټامینز تا د مور په شیدو کې چې کم فائدې ستا هغه بالکل چې کم مصنوعي شیدې جوړیږي یا د کم دغه شیدې جوړیږي هغه کې دا شی نسی کېدلی. خو په کار دا دی خلکو ته یا مور ته دا په کار دی چې هغه د خپل ځان د خوراک ډیر زیات خیال وساتي او ډیر ښه خوراک وکړي نو هغه خپل بچی ته ښه شیدې ورکولی شي. مطلب هغه شیدو کې یو طاقت وي که نه طاقتورې شیدې وي کم طاقت دا په یو شي کې هم نسی کېدلی. ډیر زیات طاقت دی د مور په شیدو کې او د مور په شیدو کې بس قدرت یو دغه یې شي دی او هغه لپاره ما ټول چې دا زموږ دین اسلام زموږ مذهب هم دا موږ ته وایي چې ته بچی ته د مور په خپل شیدې ورکوي او د 2 کاله پورې به خپل شیدې چې دی هغه ورکوي. یعنی بالکل راځو دې خواته دا د مور شیدې ماشاءالله قدرت پدې کې ډېر طاقت شي دی قوت مدافعت شي دی پکې او د مور شیدې چې کومې دي هغه ماشوم لپاره لازمي دي. نو تر 6 میاشتو پورې باید سیګوا ماشوم ته بل یو خوراک هم نه ورکړل سي. کلیج اوریدونکو ته دا وایي حمید الله خان کاکړ صاحب اوریدونکو په دې باندې سر نه دی خلاص هغه تر 6 میاشتې لمخم نور شي نه ور شروع کی ماشوم ته کار دا چې ماشوم ته د 6 میاشتو پورې د مور شیدې ورکوي صرف اور صرف بل شي نه. بیا لغه څخه بعد آهسته آهسته هغه نور خوراک چې دی هغه ور شروع سي آهسته آهسته مطلب داس خوراک چې هغه نرم خوراک نو هغه بس بیا په کار دی 6 میاشتې بعد چې هغه بالکل پکار دی. نو راځو لږ د خواته بلوچستان کې کال 2019 کې حکومت بلوچستان محکمه حیثیت د غذایی قلت کابو راوستلو باندې کنه یو دغه لګولې ایمرجنسي لګولې کنه نیوټریشن ایمرجنسي. آیا اوس سم صورتحال هغه رنګ خراب دی کلیج صورتحال کې بهتري څه کومه ده هغه راغلی ده؟ ما په خیال وطنیار صاحب چې کوم دا اوس 2-3 ریسرچ چې راغلی مطلب هغه قدر بهتري څومره په کار وغه بهتري نه راغلی شاو وسم لا کار پاته دی مزید چې دی مطلب کوشش په کار دادی چې وسی هغه د ګورنمنت په صدا باندې هم د یو ان ایجنسیز په صدا باندې هم سیول سوسایټي چې موږ کم کار کو یا میډیا چې د هغه باید په دې کې خپل کړه ادا کوي. ولستان کې ډیر زیات مسایل چې دغه هغه مدر ټول چې هغه یو خو د مختلف هسپتالو پر زموږ اکسس نشته د خلکو د مارکیټ پر چې دی پونچ چې دی هغه نشته خلکو ته یو معیاري خوراک چې دی هغه نه ملایويږي دا یو ډیر غټ شو دی. بل خلکو سره پیسې نشته چې مطلب خلک یو ښه خوراک وکي یا یو ښه دغه خپل اولاد غربت چې دی هغه ډیر زیاتی په دې سره کې په کار دا دی صرف د ماشومان دغه نه دي سوپر د غربت کې د کمی نه راغلي د انسانانو د غربت لري کېدل نه سوي دغه لپاره مختلف پروګرامونه نه سوي یا مطلب خلکو ته اویرنس نه ورکول سوي سو پر مطلب دا شان نه سوي یا په خلکو کې ایجوکیشن نه راغلي خلکو په هونه نه راغلي موږ به دې مسلو سره مخامخ نو اوس موږ ته په کار دی چې موږ د خلکو د غربت ختم کېدو لپاره مختلف پروګرامونه سرکار هم روان کړی دي مختلف د خیر ادارې چې د موسسې چې د عام خپل پروګرامونه روان کړی دي چې د خلکو په غربت کې کمی راځي او دوی مالک دا دي چې خلکو ته زیات موږ دا کوشش روان دي چې خلک موږ په هوکو هغه ته په نه ولور کو او د لپاره موږ مختلف د غلور ما ټول ز خپل خو یو ډاکټر نه یم زه د نیوټریشن ډیر غټ ایکسپرت یم لیکن دا د چې د کمیونټي ایکسپرت ځان ته ویل سم د کمیونټي په حواله مې مشکل ته پروګرامونه کو دا زویل سم دا لپاره مختلف مشکل غیر کړی دی هغه د نیوټریشن سپیشلیست هغه خلکو د ایجوکیشن ورکی هغه کور په کور ګرځي دا غو ټریننګز مشکړي دغه په ذریعہ دا بل سرکار 2-3 پروجیکټ دا سره باندې دغه په ذریعہ خلکو ته اویرنس ورکول کیږي او د کښنیانو نیوټریشن لپاره هم کار کوي او هغه ته هم مطلب خوراک کوي مور ته هم خوراک کوي چې دغه صحت شدي هغه برابر